بسم الله الرحمن الرحيم. ويعرب المستثنى على حسب العوامل أي بما يقتضيه العامل من الرفع والنصب والجر إذا كان المستثنى منه غير مذكور ويختص ذلك المستثنى باسم المفرغ. حجی دریم باس مستثنا کی شروع د اعراب د مستثنا را تبیانی. اول باس کم د مطلق مستثنا تعریف کړي واغه اسم تویل کیږي چې پس ته الا او دغه د اخواتو نه ذکر وي. او به دویم باس کم دوه اقسام سره د تعریفونو ول ذکر کړیو. مستثنا په دوه قسمه متصله او منقطعه. متصله غ مستثنا تویل کیږي چې مستثنا به مستثنا منه کې داخله وي. مستثنا د مستثنا منه په حکم کې داخله وي داغه د متعدد نه خارج شي وي. مستثنا منقطع غ مستثنا ته ویل کیږي چې مستثنا په مستثنا منه کې نه وي داخله د حکم د متعدد نه وي خارج شي. به دریم بحث کې به بیان د اعراب کړو. دا ویلو چې د مستثنا اعراب په څلور قسم دي. اول نمبر نسبی وجوبی او دویم نمبر نصب جائز او بدل مختار او دریم نمبر د عامل موافق اعراب ورکول او څلورم نمبر مستثنا به کې مجرور ای. به د نسب وجوبی د پر پنځه صورتونه او الله چې کلم دی اول کوم صورت بیانو مدازین کې کینه وی چې دویم اعراب او دریم مور سره آسان شي. اول داو چې مستثنا بپست الا غیری صفتین واقعی وی او قید کلام بموجب وی دو قیده مستثنا منه بمذکور وی درې قیده دا درې قیده مرکزی قیدونه دي. نور مخدا درې پکې مرکزی دي ذهن کې کینه وای. په دې وخت کې بنسب وجوبی وی او کله چې مستثنا په مستثنا منه مقدمه نسب وجوبی وی او کله چې مستثنا منقطع وی نسب وجوبی وی او کله چې مستثنا پس خلا او د عدانه واقع وی علی الاکثر وجوبی وی او کله چې بس د ما خلا او ما عدا وليس لا يكونون واقع وی نه به نسب وجوبی وی پنځه. دویم اعراب چې نسب جائز او بدل جوړول مختار دی. دې کې دویم قید لري کې د اول صورت مستثنا به بس د الا غیر صفتین واقع وی دا قید التم ودلتم دی. التدویم قید دا او کلام به موجب ویدلته تاسو غیر موجب کوي دا دویم قید بدل کوي. دریم قید التدا او چې مستثنا منه مذکور ایدلته به مذکور وي بس صرف دویم قید بدل شو. نو په دغه صورت کې به نسب جایز وي او بدل جوړول به مختار وي. دا مخکینی سبقونه. دریم دې کې د اخیری قید لري کوي او ور سره دویم قید یعنی دویم او دریم قید دواړه بل لري کوي. اول صورت دا چې مستثنا پس د الا غیر صفتین واقع وی کلام موجب وی او مستثنا منه مذکور وی دا درې قیدونه مرکزی. دویم او دریم قید لري کا مستثنا چې کله پس د الا غیر صفتین واقع و یو موجب نه کلام غیر موجب و دوا او مستثنا منه مذکور نه غیر مذکور و درې لنډه دا چې پس د الا نه واقع وا کلام غیر موجب و مستثنا منه مذکورا نوا. په دې وخت کې به مستثنا ته د عامل موافق اعراب ورکو. کامل ویل رفع ورک رفع به ورکو او ویل ک نسب غواړم نسب ورکو ویل ک جر غواړم جر به ورکو. پوه شوي به ورته وګورئ. ويعرب معرب کیږي با مرجع د ضمیر بیان کوي المستثنا بیان مرجع کوي. مستثنا به معرب وي على حسب العوامل د عوامل موافق اي بما يقتضيه العامل بیانی معنی د حسب کوي. د حسب څه معنی ده وي حسب معنی تقاضا کول دي. اي بما هغه اعراب يقتضيه چې تقاضا داغي کوي العامل عامل من سره د ما بیان کوي من الرفع والنصب والجر. تاسو پیږئ کنه اذا كان المستثنى منه غير مذكور دویم قید بیان کوي. اوس پس د الا نه واقع وي او امخ کې تیر شوی
خدا ال چې کله مستثنا منه پکې غیر مذکور وي دا خو دریم قیدو موږ دریم قید جوړ کړو دریم قید څو کلام غیر موجب وي اگر رستو بیانوي اذا كان المستثنى منه کله چې مستثنا منه غیر مذکور وي توجه جی یو مسله را ته بیانوي کله چې مستثنا منه مذکور نه وي دی وخت کې مستثنا ته مستثنا مفرغ ویل کی مفرغ وته ولي وي مفرغ معنا هغه څوک چې هغه ته فراغت شوی مفرغ له چونکه مستثنا منه نوی ذکر نو عامل مکمل فارغ وی چې په مستثنا کې عمل وکي نو مستثنا مفرغ نه مفرغ له دا د دې لپاره عامل فارغ شوی دی او مفرغ ذکر کوي نور له پکې مراد د لکه څنګه چې مشترک کی فيه مراد یو خلق څه وي مشترک اعتراض نه جواب دی چې مستثنا خو مفرغ نه فارغ شوی خو نه وي د دې لپاره عامل فارغ شوی نو مستثنا مفرغ له وي له خور سره نشته نو جواب دا دی له پکې حذف دی مراد دی نور لکه څنګه چې مشترک لفظ مشترک نه بلکې لفظ مشترک فيه وي او فيه پکې مراد وي خو لفظنا حذف شوی وته وګورئ ويختص ذلك المستثنى او خاص به دغه مستثنا به اسم المفرغ په اسم د مفرغ باندې دې ته مفرغ وایو ولی لانه فرغ ذکا فارغ شوی دی له دې د بار العامل عامل فارغ شوی دی د دې د بار عامل لچانه فارغ شوی دی عن المستثنا منه د مستثنا منه د عمل نه فارغ دی ډایرک پدې کې عمل کوي او اعتراض جواب وسوري مستثنا خو مفرغ نه مفرغ له وي وی فالمراد بالمفرغ المفرغ له كما يراد لك څنګه چې مراد په مشترک سره څوک وي المشترک فيه وي پیږي کنه په یو قید بیان کو یو منځان نه ویلو پس الا نبوي یو قید دریم قید چې کوم بیان کړي وغدي هغه دی ویلو یعنی مستثنا منه به کی ذکر نوی کلام با مفرغ وي دریم قید چې دیو کوم ذکر کوي موږ دویم ذکر کړو څو کلام با غیر موجب وي وهو في غير الموجب دا کفی عبارت ده وهو او دا مستثنا په کلام غیر موجب کی وي صاحب د جامع وي وهو اي والحال اشاره کوي او حالیه ده اما ویلو کله جمله اسمیه حال واقع شي او ضمیر به کې راوړی کنه وهو اي والحال ورسره بیان د مرجم کوي وهو ضمیر چاته راځي د مستثنا ته کنه وهو حال دا چې مستثنا واقع فی غیر الكلام الموجب ورسره اشاره کوي چې فی غیر الموجب جاری مجرور متعلق دی واقعون پورې وغه خبر دی د وهو د پاره او فی غیر الموجب کې کلام روبا سے اشاره کوي چې موجب دا صفت دی او موصوف محذوف دی کلام الموجب نه پیږي به واشترط ذلك ليفيد فائدة صحيحة لکبر وګورئ الکه دا قیدی ولی ولګولو چې کلام بغیر موجب وي فائدې بیانوي ځکه ولګولو چې کلام څه فائدہ هور کی کنه کلام صحیح خوشی کنه ځکه کچری کلام کې مستثنا منه نوی ذکر او کلام موجب شي به فائدہ نه ور کوي پوه نه شي په چې کله کلام کې مستثنا منه نوی ذکر مفرغ وي او غیر موجب وي به صحیح او کدا شان مستثنا منه نوی ذکر او موجب شي به کلام نه صحیح کیږي وتلغه کیږي راضی را لڅنګ نه صحیح کیږي ليفيد فائدة صحيحة لك دي ترکیب کیو غوري ما ضربني غیر موجب ده کنه مارالا زنی موهله الا زید چونکی فاعل جوړیږي رفع ور کامل موافق مگر چا وهله نو دا بالکل ممکن ده چې وسله دي چم نه وهله سره یو کسته وهله ممکن ده کنه ده او تی موجب کذا ضربني زوهله مہر چا صرف زید نه دا صحیح ده دنیا کې ټول انسانان یو کس وهله شي که یو کس ول یو من یو سکند کې یو څه بیل ور کوي ټول نمبر ناراضي سل کاله 200 کاله بتیر شوی
بہرحال که موجبی کو به کلام نه صحیح کیږي چې ضربني زواهلی ما هر چا صرف زید نه دا صحیح کیږي نو د کلام د صحت دپاره موږ دا قید ولګو دا دریم څه چې غیر موجب به وي اذ یصح ځکه صحیح ده الله یضرب المتکلم چې نه وي وهلی متکلم لره احد هیڅ چا الا زید وهلی وي بخلاف ضربني الا زید دا نه صحیح کیږي ځکه نه د صحیح لا یصح ان یضرب چې وهلی هر واحد المتکلم لره الا زید نه وهلی دا نه صحیح کیږي پوه نه شئ پې بره ګورئ نو مسله دا شوله چې مستثنا به بس د الا نه واقع وي مستثنا منه به پکې نه وي ذکر او کلام بغیر موجب وي ها که چری توجه کلام موجب و نو بیا ورله شرط دا دی چې معنی به صحیح وي که معنی نه صحیح کېدلی به نه وي نو کلام موجب کې که چرې معنی صحیح کېدل هم ټیک نه وی دریم قسم به جوړیږي د عامل موافق به وله اعراب ورکو بیا الفاظ دیگر چې کله مستثنا پس د الا نه واقع وي مستثنا منه نه وي ذکر او کلام موجب وي نو په دې شرط باندې به صحیح وي چې معنی صحیح ورکوي که نه بیا به نه وي صحیح پوهېږئ نو دې ټکي ته لږ غوږ کېږدئ ښه بیا وروسته فایده ورکوي کلام غیر موجب بھی مطلقاً ہی ویل صحیح بھئی او که کلام موجب نو بدے شرط باندې چې کلام صحیح وي الا به ټیک وي که کلام صحیح نه بیا به وګورئ کلام یعنی معنی صحیح وي بیا وګورئ مړه هغې کې مطلقاً ویلو که کلام غیر موجب وي مطلقاً ہی ویل صحیح او که کلام موجب وي که معنی برابر و نو الا به صحیح وي که معنی برابر نه و نو بیا به نو وی الا یستقیم المعنی مگر دا که معنی برابر و صحیح و دا معنی با کل صحیح کیگی پس دا الا نه واقع وی مستثنا منه نوی ذکر او کلام موجب وی نو معنی کل صحیح دو صورتونی که معنی صحیح کیگی سو صحیح نو دا یو دا توجہ جی چه حکم بأن يكون الحكم مما يصح أن يثبت على سبيل العموم حکم داسې حکم وي چې په طریقه د عموم ثابتېدل صحیح کېږي فانی در نکو مثلا څه ویلې ده چې کلام کله موجب وي نو که معنی صحیح وه صحیح به وي که معنی صحیح نه وه اوس معنی کله صحیح کېږي په کلام موجب کې اوس ورسېدی نو دو صورتونو کې صحیح کېږي یو چې حکم داسې حکم وي چې د هغې ثبوت علی العموم صحیح وي د هغې ثبوت علی العموم صحیح وي په دې وخت کې که ته بیا مستثنا کې او موجب وي نو معنی صحیح ورکوي لکه کل حیوان یحرک فکه الاسفل هر حیوان لاندینی جامه خوځوي په وخت د شخون کې هر حیوان ګورئ حکم ته وګورئ العموم صحیح دی کل حیوان یحرکو دا حکم پې لګوي دا به خوځوي لاندې جامه په وخت د خوراک کې ټولې علی العموم صحیح دی که نه دی استثنا ترې وکړه الا التمساح مگر مگرمچ چې دی هغه بره جامه خوځوي نو ګورئ حکم چې دی کلام موجب دی خو چونکې حکم علی العموم صحیح کېږي نو که بیا کلام موجب وي او بیا ته منګه مستثنا وکړو نو بس صحیح ده معنی صحیح کېږي که نه پوه نه شوي پې یو صورت شو کم صورت دی چې کلام موجب وي او معنی بیا مستقیمه وي کم صورت دی چې حکم ثابتېدل علی العموم صحیح وي یو شو ورته وګورئ بأن يكون الحكم چې وي حکم مما هغه حکم وي یصح چې صحیح وي ان يثبت على سبيل العموم چې ثابت دي شي په طریقې د عموم نحو قولك كل حيوان يحرك فكه الاسفل عند المزغ په وخت د شخون کې الا التمساح هغه لاندینۍ جامه نه خوځوي دویم توجه یو قرینه موجوده ای کلام موجب وي معنی به مستقیم علی چې یو قرینه موجوده ای چې به مستثنا منه کې معین افراد مراد دي ټول نه دي او به مستثنا باقي کې ور داخله هم ده پوه نه شئ چې مستثنا منه کې مستثنا منه خو عامه ده که نه محذوفه ده عامه ده خو په دې کې څوک مراد دي
معین افراد مراد دي او مستثنا منه قطعی طور باغی کی اور داخله ده او به ته مستثنا را بار کې بس به ټیک ده کلام موجب بیم به څه صحیح ده لکه قرأت ما قرأت کولو الا یوم کذا جمعه پورز میں نه ده کړه توجه جی قرأت کیوں سو ګورئ کل یوم مستثنا منه محذوف ده خودلته قرینه موجوده ده چې کل یوم نه د دنیا ټول ورځې نه دي مراد ماضی کې کمی تیری شوی دي یا آینده کې کمی را روانې دي ټول نه دي مراد یا هفته مراد ده مثلا هفته کې په هر ورځ مې قرأت کړې ده الا یوم کذا جمعه پر ورځ مې نه ده دا صحیح ده که غلطه ده نه رسې پی نه دلته قرینه موجوده ده قرینه چې دا کوم مستثنا منه ده دا په عموم نه د حمل چې ټولې دنیا ورځې ته مراد دي نو چې کله دغه شان یو صورت چې مستثنا منه په عموم نه حمل بلکې متعین ورځې ته مراد وي د هفته والا د میاشتې والا د کال والا او به ته مستثنا تیرا بار کې به صحیح کیږي خدا له چې کله څه وي قرینه موجوده وي په دې خبره چې مستثنا منه کې متعین افراد مراد دي او دلته دي وګورئ او تكون هناك قرينه یوی دغل دی و قرینه چې دلالت کوي علی ان المراد بالمستثنى منه چې مراد په مستثنى منه باندې بعض معین نه پیږي په بعض معین وي يدخل فيه المستثنى قطعا او قطعي تور مستثنى باغی کې داخله وي لك قرأت كل يوم مستثنى منه محذوفه ده او قرینه موجوده ده چې کل یومین ټول ورځې د دنیا نه دي مراد بلکې معینی هفته یا میاشت مراد ده یا کال الا یوم کذا او یوم باغی کې ور داخله ده ای اوقات القراءه واقع کو قرات ما كل يوم الا يوم كذا مگر په دغه یو ورځ مینه ده الا یوم کذا دلته وی لظهور انه لا يريد المتكلم و ظاهر ده چې اراده متکلم نه لري جميع ایام الدنيا دا نه لري اراده بل ایام الاسبوع د هفته و ورځې مراد یا شهر یا د میاشتې ډیر ورځې او مثل ذلك فویږي به کنه بهر حال چې کله کلام غیر موجب ونه دی ویل مطلقاً صحیح کیږي مستثنا منه کنه وی ذکر او کچری پس د الا نو مستثنا منه نو ذکر او کلام موجب او الب صحیح چې مان صحیح ور کوي او دغه څو صورت دي دوا یو دا چې مستثنا منه باندې حکم چې دی حکم چې دی علی العموم ثابت ول صحیح وي او یا مستثنا منه کی معین افراد مراد وي مستثنا باغی کې ور داخله وي څو صورت شو دوا کنه پوهه نشي ورپسې خبره لګه مشکله د غوږ بګ دی کا ولقائل ان يقول كما لا يستقيم المعنى على تقدير عموم المستثنى منه لګ برو غوري ماته صاحب د جامع وای معترض اعتراض کولې شي اعتراض د سیو کی بئی چې کله مستثنى منه عام وي او کلام موجب وي کلام نو د صحت د باره شرط د چې معنی به صحیح ور کوي ذکر وکړه کنه بای دا شرط په غیر موجب کوم ذکر کول پکارو پوه نه شي په سیویل کله چې مستثنا منه عام وي عام ذکر نه وي نو څه وي عام وي کله چې کلام موجب وي مستثنا منه عام وي نو څه ویلو صحت د باره شرط ده چې معنی به صحیح ور کوي بای چې کله کلام غیر موجب وي او مستثنا منه عامي التهم دا قید ولګوا چې د دې صحت د بار ضروری د چې معنا صحیح ور کوي ولی دا قید ولګوم وي ځکه کله کله کلام غیر موجب کیم چې مستثنا منه عامي معنا صحیح نه ور کوي نو التم دا قید ولګوا چې معنا صحیح ور کوي لکه تاسو دې مثال کې وګورئ ما ماتا موجب ده که غیر موجب ده نه دې مړ احد مستثنا منه عام ده حسبك ما مات الا زید نه دې مړ مگر دا صحیح کېدلی شي چې لکه صرف زید مړلی صحیح کېږي نو ګورئ مستثنا منه عام ده مذکور نه ده او کلام غیر موجب ده بهم صحیح معنا نه ورکوي نو څنګه چې تا ویلو چې کله کلام موجب وي
مستثنا منه عام وي شرط دا دی چې صحیح معنی به ورکوي دغه شان داسې مو وایه چې کلام غیر که مستثنا منه نه وي ذکر عام وي او کلام غیر موجب وي صحیح به علی شرط دا دی چې صحیح معنی ورکوي دې کې هم دا قید ولګوه کنه پوه نه شوئ پې ورځو ورته وګورئ ولقائل قائل لپاره بالکل حق دی ای قول چې وي کما لا یستقیم المعنى څنګه چې معنی نه صحیح کیږي علی تقدیر عموم المستثنا منه په دې تقدیر چې مستثنا منه عام وي فی الموجب کې داسې ده که نه په بعضې صورتونو کې صحیح معنی نه ورکوي نو په ربما ډېر کله لا یستقیم المعنى معنی صحیح نه وي علی تقدیر عموم المستثنا منه په دې تقدیر چې مستثنا منه عام وي فی غیر الموجب ایضا غیر موجب کم کله نه صحیح کیږي نو په کار د چې هلته هم قید لګولی وی کم قیده الا یستقیم المعنی پوه نه شولې بهرحال مخکې راځئ مثال لکه ما مات الا زید فینبغي ان یشترط مناسب دا وجه شرط یې لګولی وی فی غیر الموجب ایضا په غیر موجب کې هم څه شرط استقامت المعنی کنه پوه نه شئ مخکې ورځو که نه دویم اعتراض قرأت الا یوم کذا کې ستاسو سوچ وي که نه قرأتو دی ویل دا صحیح ده ولې صحیح ده چې بی دلته مستثنا منه کې بعضې معین افراد مراد دي د هفتې ورځې د میاشتې ورځې داسې وایي نو الله به معنی ټیک شي نو په ضربني الا زید غلطو که نه چې زار چا وهلم صرف زید نه یم دا غلطو که نه بی دلته هم داسې وکړه که نه چې دلته د مستثنا منه چې کوم ذکر ده ضربني القوم کوم عامه ده او محذوفه ده هغې کې معین افراد مراد که نه معین قوم مراد که ربیعي درجې والا کسان بس بیا به هم صحیح شي بالکل ټیک ده ربیعي درجې والا ټول وهلم زید پکې نه یم دا غلطه ده نه پوهېږئ پې څنګه چې دا ویل چې قرأتو الا یوم کذا کې کومه مستثنا منه ده عامه ده محذوفه ده هغې کې معین افراد یعنی د میاشتې یا د هفتې ورځې مراد دي دغه شان ضربني الا زید کم کومه مستثنا منه عامه ده او محذوفه ده یعنی قوم هغې کې معین افراد مراد که نه نو څه به شي صحیح به شي په سوال پوه نه شوئ او مستثنا منه دی مستثنا دی باغی کې ور داخله وي قطعي ته وګوره لږ شان دا لکه مشکل لکه که پوه شوي پې خو چې مخکې ځو کومه دی واذا لا یصح هم دغه شان صحیح نه ده لکه قرأت الا یوم کذا کله به صحیح کېږي الا بعد تخصیص اليوم مگر دا چې دا یوم خاص شي بالایام الاسبوع سره د هفتې ورځو سره مثلا نو فیجوزو نو که دغه شان تخصیص د مستثنا منه کې بعضې افرادو پورې نو دا خو په دې بل کې هم کولی شي فیجوز مثل هذا التخصیص په چا کې دا جایز دی فی ضربني الا زید کې څنګه بان یخصص چې خاص کړلی شي مستثنا منه بكل واحد من جماعت د یو جماعت هر واحد پورې خو کوم جماعت چې کوم مخصوص جماعت وي لکه رابعې درجې والا او التم څه قرینه موجوده چې رابعې درجې والا دی اذا کان هناک قرینه چې هلته یوه قرینه وي او دلالت کوي چې هلکه ټول قوم نه دی مراد بلکې د رابعې درجې والا مراد دي څنګه چې هلته ټولې ورځې نه دي مراد د هفتې یا د میاشتې والا مراد دي فلا فرق بین الهاتین الصورتین نو په دواړو صورتونو کې څه فرق پاتې نه شو قرأت الا یوم کذا کې او ضربني الا زید هیڅ فرق به کې بعد نه شو ته څنګه یو تصحیح وی قرأت الا یوم کذا ته او ضربني الا زید تصحیح نه وی نه پوهېږئ فی کون کل واحد منهما جائزة هغه دا چې قرینه موجوده وه د متعین افرادو هر یو به جایز وي او که قرینه نه وه موجوده د متعین افرادو نو دواړه به نه وي جایز هیڅ فرق نشته همدغه شان ویل پکارو پوه نه شوې فی کون کل واحدة منهما چې هر واحد په دې دواړو کې به جایز وي مع القرینه چې قرینه موجوده وه او غیر جایزة جایز به نه وي بدونها که قرینه نه وه موجوده پوهېږئ پې که نه نو وخت مولوي صاحب توجه اول سوال بیا رماعت کوم ځکه جواب یې کوو اول سوال دا و چې تا ویلي و چې کله کلام موجب وي صحیح به علی چې مستقیم وي معنی داسې وه
نو کلام غیر موجب کم دا قید ولګه وځکه غیر موجب کم کله کله معنا مستقیمه نه نو صحیح کلام صحیح نه التم دا قید ولګه چې کلام غیر موجب کم چې کله معنا یستقیم هو الب کلام صحیح وی دا قید ولګه ویلیو کنو لکه ما مات الا زید جواب داری خبره دی بالکل صحیح ده بقول بدلا بالکل خبره ټیک ده خودو مراده توجه چې په کلامي غیر موجب کی عمومی طور باندې اکثر معنی صحیح وي نو قید ته ضرورت نه عمومی طور باندې معنی نو قید ته ضرورت پاتې نشو او په موجب کې عمومی طور باندې غیر صحیح وي ځکه قید ولګاو وسه مزه در نکړه په کلامي غیر موجب کې عمومی طور باندې استقامت معنی وي کله کله چرته نه لکه تا کوم مثال پیش کو ما مات الا زید کله کله چرته نه او په کلام موجب کې عمومی طور باندې عدم استقامت معنی انتفاعی استقامت معنوي التزک قید ولګیدل نه پیږي واجيب بان المعتبر هو الغالب اعتبار چاله رده غالب لرا زمنګه ماده دا 41 نمبر المعتبر العبره للغالب الشائع لا للنادر انما تعتبر العاده اذا اضطربت او غلبت وګورئ نو بان المعتبر چې غالب دی او غالب فی الايجاب کې غالب په ایجاب کې یعنی کلام موجب کې سوي عدم استقامت المعنوي معنی نوي سي ځکه مشقید ولګولو نه پیږي فی على العمومي خدا له چې کوم منه عام وي او فی النفي او بنفي کې یا نفي کې څه مطلب کلامي چې او فی النفي ده کنه او فی النفي معنی کلامي غیر موجب کې عکس څه مطلب غالب پکې معنی مستقیم وي کله کله چرته نوي صحیح کومه رسېدي په لأن اشتراك جميع الافراد الجنس في انتفاء تعلق الوجه وسبب تاسو لګ برو غره شټول د جنس افراد په دې کې شریک شي فعلی نه کړي یو پکې کړي دا کیږي چې ما ضربني چم زنه مهله فعل کې ټول شریک دی یوم نه مهله یوم ټول خلکو یو پکې مستثنا دی غواله نه رسېږي یعنی دا عام طور ممکن عام طور هم داسي چې عدم فعل کې د جنس ټول افراد شریک وي یوم نه دی کړي ما ضربني یو پکې کړي صحیح ده توجه خو عام طور باندې دا نه صحیح چې په فعل کې د جنس ټول افراد شریک شي ټول دې کړي وي او یو دې پکې نه کړي دا عام طور نه صحیح اورا لأن اشتراك جميع افراد الجنس ځکه شرکت د ټول افراد د جنس پدې کې په انتفاعي تعلق الفعل بها چې منتفي وي تعلق د فعل بها د افرادنا ومخالفه واحد او مخالفت د یو فرد راغلی یعنی ایاها د افرادنا فی ذلك په دغه فعل کې یو پکې مخالفت کړي هغه غفل کړي وي مما يكثر ويغلب ودا خو کثیر او غالب ده چې نو یوم نه کړي مگر یو کړي وي انتفاع تعلق د فعل وی به د افرادنا نه کړي ټول افرادنا منتفي وي صرف یو پکې مخالف هغه کړي ما ضربني الا زید صرف کړي دا صحیح ده او اما اشتراکها هر چی اشتراک د جميع افراد وی فی تعلق الفعل بها پدې کې چې تعلق د فعل ټول افراد سره شي ټول افراد فعل کړي وي او یو پکې دا نه کیږي عام طور باندې ضربني الا زید کیږي چې ټول ضرب کړي یو پکې نه پیږي پیار او مخالفت واحد او مخالفت د یو راغلی وی یا حد د افرادنا فی ذلك وغفل نه کړي او نور ټول کړي فمما يقل دا کم وی کما فی المثال المذکور کی تاسو ته ولګیدل تاسو په شوي کنه دا د اولی تر نه جواب شو دیم اورا وبان الفرق برغوري دوی تر دا کړو چې قرات الا يوم كذا او ضربني بل شو ضربني الا زید چې څنګه قرات الا يوم كذا کې دغه مستثنا منه عام چې دا هغه کې تا د قرینه په وجه باندې متعین افراد مراد کړه مستثنا منه مستثنا دې په ور داخله کړه او کلام دې صحیح کو قرینه په وجه نو ضربني کوم دغه شان کا کنه سوال ته یو کنه
چې لکه د رابعې درجې والا مراد دي متعین افراد. ضربني القوم کې متعین سره رابعې درجې والا الا زید پکې نه والا ټول والا هم صحیح کېږي که نه صحیح کېږي. نور ته دا خبر هم دی بګول بدله بالکل صحیح دی کړی دا. خو چون کې ضربني الا زید کې قرینه ظاهرا نشتا او قرأت الى یوم کې شتا نو ځکه مغې ته صحیح ویلو دې تم صحیح ونه ویلو که نه که قرینه هغې کې نه وی هم نه وی صحیح او که بدې کې وی دا هم صحیح وی. پوه نه شولې پې خبره دې صحیح ده خو هغې کې قرینه ظاهره شته او دې کې نشته دی. نو که دې کې قرینه پیدا شوله ضربني الا زید دا هم صحیح که په هغې کې نه وی هم نه وی صحیح. بس خبره به دې کې شوله چې قرینه ظاهره کې چا کې شته که نشته قرأتو کې شته او ضربني کې نشته. واوره كما دي وبأن الفرق بين قولك قرأت إلا يوم كذا أو ضربني إلا زيد ليس إلا بظهور قرينة. صرف وصرف دا فرق دي چيو کی قرينة ظاهرة دا دالة چين دلالت کی الى بعضی معين من المستثنى منه فبعضی افراد باندی چاگد مستثنى منه نمعين افراد دي او مقطوع دخوله باغی کی دخول دا مستثنى قطعی دي فيه باغی کی. خوف الاول چاکی قرینه اشتره په اول مثال کې قرأتو کې وعدم ظهورها او ظاهره نه دغه قرینه فی الثانی په ضربني الا زید کې پوهیږئ که نه. لہذا فلو قام فی الثانی ایضا قرینة کچرې قائم شي په ثانی کې هم قرینه ظاهر الدلالت فی علی بعض معین بعض معین افراد باندې رابعې درجې والا کما اذا قیل یا که وسله وی من ضربک هلکه ته چا وهلی من القوم د قومنا اے کم قوم ټول قوم نه یادی عربي درجه ولا چې ستا کور ته درغلی او تی والی ته پکې چا چا والی ګوره خاص قوم مراد کی اے الداخل فيهم چې کوم افراد بدیو کې داخل دي هیڅ شرب سي تو ته زید الداخل فيهم زید اچھا جی چې داخل له باغو کې څوک زید هم پکې دا کوم قوم چې ته څه ویلو سوال سو من ضربك تشاوه د قومنا کم قوم چې داخل دی پاغو کې زید یعنی زید چې په کوم قوم کې داخل دی معین یعنی رابعې درجه کې زید داخل دی کې ته چا چاوالی جواب کیو وی فقلت ضربني الا زید ټول والی مړه پنځش کسان دي دیرش صرف زید پکې نه یم نو صحیح کېږي که نه صحیح کېږي اوس قرینه موجوده دغه د سائل سوال وکړه. فالظاهر ان ذلك ايضا مما يستقيم فيه المعنى ظاهر دار چې دلته هم هغه دي چې مستقیمه ده پکې معنا لیکن غالبا عدم وجدان قرینه په دې صورت کې عام طور باندې قرینه نوی موجوده کک کما كذلك في الموجب هم دغه شان په موجب کې کما لكن الغالب عدم وجدان قرینه کک في الموجب لیکن غالبا اغه نموندل کېدل قرینه وي هم دغه شان په کلام موجب کې کلام موجب کې قرینه نه موجوديږي. نفل غالب فيه عدم استقامه المعنى غالب باغی عدم استقامه المعنوي نو ځکه کلام موجب کې ویل چې معنا مستقیم او علو صحیح وي ځکه غالب باغی کې غیر مستقیم وي بدل لګي ورسېدای کنه به